The next topic is subnetting. Subnetting ditch. Subnetting watch. This is the IP, the class is 192.168.1.0. This is the address. This is the class private IP address. This is the network bits. څوره باندې 24 دا څلور سوایچ ته د دې پرفیکس لینث ول کیش یا سلیش نوټیشن ورته ول کیش سی آی ڈی آر نوټیشن ورته ول کیش یا نیټورک بیټس ورته ول کیش مقصد دا دی دا ایڈرس تر غو پر نه چینجیږي چې دا 0-255-255 پورې نه یې کړلی نو په دې کې داول نه چینجیږي دویم اوکټیټونه د کې چینجیږي اول اوکټیټونه چینجیږي دغه ریزن دا دی د سبنیټ ماسټ 255.255.255.0 تر 255 خو مخته نه شي کړلی ده نو چینجنګ چې راځي په لاسټ اوکټیټ کې به راځي په فورتھ اوکټیټ کې به راځي دیگه ټوټل مسه څو هوست دي څو کمپیوټران ته مر آی پی ان ورکوي شو 255 په دې کې مر 2000 ماینس او کم ماینس او اوسو ګور دي بس اوس ما سره دونه آی پی دي اوس دا کم چې ما په کار دي دونه آی پی ان زمانی دي په کار اوس ما په کار دي یو څه شل آی پی ان یو څه شل کمپیوټران دي زما یو څه شل آی پی ان په کار دي نو زه دا کمپلیټ نیټورک ولې په ونیسم یو شی په یاد ساتي دې ته موږ نوم نیټورک ورکو څه ورکو نیټورک یا سبنیټ ورکو سبنیټ نیټورک دا ټیم دواړه یو تی یو بلیس دواړه یو بلیس په دې نیټورک مسجد 200 شپږ پنځو سای پیل لرو او زما په کار یو سلسل و دا نو غر زای کیش زلت آی پی ان زای کول نه غواړه سه زای کول نه غواړي نو دا راسه دوی سیک دا 255 په 200 تقسیم ک یو خو نورمال ته تقسیم ک کیلکولیټر تر علی 255 تقسیم 2 یو سلا تی وشتال دا آی پی ته څنګه دوی سی جوړه دو ورونه دي یو څه مزه دي 255 پر تم ځکه لدی دوه تقسیم ول غواړ نو یو سره تیس یو سره تیس پر تم ځکه ورسیر داغه تقسیم څنګه کته و سره سم د آی پی په 200 تقسیم وو چې دا نو آی پی نه ځای نه سي دو سبنیټ زین جوړوم څنګه جوړیږي تر ټولو مخره د آی پی برته ولیکه 192.168.1.0 زه دې سلیش نوټیشن نه منشن کوم فیلال زه دې باینری لیکم 192.168.1 په دې کانه لرم دا فکس دی زما دا درې اوکټیټه فکس دا روان دي دا اته بیټ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 څو دي اته بیټ دی زه غواړم په دې کې یو بیټ آن کم یو بیټ آن کم نو څو بیټه پاتې شوې اووه یو دوا درې څلور پنځه شپږ اووه بیټه پاتې شوې د دې سبنیټ ماسک ته څنګه باسي سبنیټ ماسک 255.255.255 دا اولم د غرقم اوس په دې کې د هر بیټ ویلیو دغه شي د هر بیټ خپل ویلیو ده دې ویلیو څو ده یو دغه دوا څلور اته شپارس دو دیرس څلور شپته او یو سلاته یوست نو 128 یو سلاته یوست دلته لیکم سید زمام ډېر زیاته پښتو نه ده کلیر که څه هم پښتانه یو که زموږ نیټیو لینګویج دی کوشش کوو چې خالي په ټاپک باندې سر خلاص کړو ټاپک زده کړو و زه راځم په دې کې څو نیټورک جوړ شوې نیټورک څو رالی صرف اور موږ لاسټ وخت چیټ اوپن کړی دی موږ موډیفیکیشن کړی چینجنګ کړی دی سید په لاسټ وخت چیټ کې یو بیټ رالی
نو دو کتاب داسي دو کتاب ته کیا دا دوش دي سپره دا ورک دي پاور دي ورک چورازي دوارازي هوش پدې چورازي هو څو بیت دي ماسه و بیت دي نو دو پاور و ورک یا دو کتابت و چورازي یو سل اتويشت کني په کیلکولیټر کې معلوم وایس دلته ولیک دوا دا دې طاقت راځي یو سل اتويشت سوری یو سل اتويشت نه و دوا پاور سات که وایکا یو سل اتويشت اوس په دې کې راځي دوا نتورک جوړ شو لکه کوم دي شروع کیږي 1 زه آی پی لیکم 192.168.1. دلته به زه ودرېږم سټاپ کیږم په دې باندې چې 265 په 200 کې تقسیم شو یو سل اتويشت یو سل اتويشت زه به شروع له صفر څخه اخلم اوله له صفر څخه 255 ته پورې 265 جوړېږي صفر هم پکې شمار دی اوس داسې دې اډرس ته څه ویل کېږي نیټورک نیټورک آی پی اډرس دویم آی پی چې موږ استعمالو هغه لکم دی شروع کېږي 192.168.1.1 او دا خو ټوټل انګلیش اردو په لګړه ده سید یو سل دو نوي ټکی ورته وایسه و سید یو سل اته شپېته ډاټ ون ډاټ ون دې ته څه ویل کېږي دا اول استعمال کوونکی آی پی ده یوزیبل آی پی اډرس اور اوس د دې بعد 192.168.1.2 بیا 3 بیا 4 مخته روان ده اون ورډ تر څو پورې ځي تر څو پورې ځي یو سل وشته پورې ځي 127 نو زه به راځم 192.168.1.126 پرې کوم دې ته به آخري آی پی اډرس وایي لاس یوزیبل آی پی اډرس انور تی په مابین کې استعمالوي سیس د دې آخري اډرس ته څه ویل کېږي 192.168.1.127 دې ته براډکاسټ آی پی اډرس ورته وایي یا بدل کېږي اوس په دې کې دا کوم اډرس دی مثلا 192.168 دا ول چې دی نیټورک اډرس دا ستاسو کمپلیټ د آی پی نمائندګي دا اډرس کې دا تینه سیستم علاوه دا یو کمپیوټر ته نه سي اسان کولی کمپیوټر د آی پی نه سل کول کې ورکم دا کار نه کی پات سبنیت ماس په داوی که سبنیت ماس دا اور کې بای ډیفالت ورکم دا کار نه کی اور دا ستا استعمال کوم کې اول آی پی دا د تدریج پوری نو یو سر شپږ ستا آی پی ان استعمال وایي په دې کې 192.168.1.127 دا ګورته چې میسج راسته یو لور ځکه براډکاسټینګ کې سويچ هغه په دغه آی پی باندې کې په دا نتورک کې دننه په بل کې نه په دې نتورک کې دا آی پی په براډکاسټینګ کې ګورته ولر میسج دا راسته دویم نتورک کې لکم جدي سبنټ 192.168.1. بیا بل ته سټاپ سم وبد لريم یو سل ووشت خول ته ختم شو بیا یو سل اتويشت دکې شو کېش یو شی په یاد ساتي د دې نتورک او د بل نتورک د دواړو سبنیت ماس یو شی دی دی اډرس ته څول کیږي دام نتورک نتورک آی پی اډرس ورته ویل کیږي بالکل دا ته نه سې 192.168.1.129 دا ستا فرست یوزیبل آی پی اډرس ته بیا 130 یو سل دیرس یو سل یو دیرس دو دیرس دا تاسو روانې آخري څو ده آشو کوم آی پی کوم چې استعمال کوم کړي یوزیبل آی پی اډرس ته 254 دې تل کې لاست یوزیبل آی پی اډرس د دې هم یو اډرس ته براډکاسټ اډرس چې ګور ته میسج کې ولا هغه ته 192.168 1.2FF دغه څه ول کیږي براډکاسټ آی پی اډرس د دې سبنیت ماسک هم 255.255.255.128 دا دې سبنیت ماسک
جی و خودک سوالو تا غواړی چې درې نتورک راشي دا در کم نه راځي قربان ته به داسې کوي یو بیټ بل آن کوي چې بل بیټ آن کړي نو دوه طاقت دوه رالي څلور نتورک بیا راځي بل نتورک څلور راځي هغه بوسه شته دې باده جوړ کړو انشاءالله.